dá que era gajo de droga. Estou. اون واس په سپیډ ایکسپریس کې ناس ویده وخت په سوات کې د ګټو کې او اوس رواني کې وړو ته انتظار ده او دا زموږ یو بل مارکر دی چې هغه زموږ په سیټ باندې ناست دی تاسو لیدی شئ دا سوات دی دا غرونه دي تاسو ګورئ څومره زبردست دی ډک شو کنه دیګ یو